اسانه لار ده خو د حل لار نه. پاکستان کې د شولې فصل لټولولو وروسته بزګر پاتې شوی پروړه سوځوي. دا لوګی دلته د چاپیریال ککړتیا یو له لویو لاملونو ګڼل کیږي او بزګر وایي د دوی له ګټې هم وزي. دی وایي موږ دا له مجبورۍ سوځوو، هیڅ داسې پلان نشته چې له مخې موږ پروړه وپلورو او یا یې د کومې بلې ګټې لپاره وکاروو، دا هسې ضایع کیږي. هند کې له پاکستانه هم خلک په لویې کچې دې مسلې سره مخ دي، خو هلته بزګرو اوس داسې یو حل لاره موندلې چې هم دوی او هم چاپیریال ته ګټه رسوي. د هند په پنجاب کې د حکومت په مرسته داسې یو پلان دی چې په راتلونکي کې پروړه د ګیس جوړولو لپاره وکارول شي. دم ګړۍ هلته پروړه د بیلابیلو ماشینونو په مرسته رژیږي او سره ترې جوړیږي. نو په هند کې چې دا کار شونه دی، پاکستان کې ولې نشي کېدی؟ اس قسم کی ابھی مشینری لوگوں کے پاس تھی نہیں پہلے، پر اوس عدلتا خلق سرا عصری ماشینونو نشتا. داسی ماشینونو چې بزګر یې پمرست وکولای شي پروړه مایده کړي او سره تر جوړ کړي او یا یې د یو بل کار لپاره وکاروي. اوس په دې برخه کې یو څه پرمختګ شوی. له بهر شاوخوا 200 بیلابل ماشینونه راوړل شوی او حکومت هم پلان لري چې په کور دننه دا ډول ماشینونه تولید کړي. د پاکستان په پنجاب صوبه کې ډېرې بزګر بی وزلی دی او د دې وسنه لري چې ګران بیا ماشینونه واخلي. اوس د زراعت وزارت وایي د راتلونکي کال بودیجه کې به بزګرو ته په پور ماشینونه ورکوي، خو لا تر اوسه داسې نخښه نخښه کاری چې ښایي دا ګام دې عملی شي.